سوچ راغون په یو مرکز یې نه کړم هرې تپې ته د جرګو سره ځم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه مینوالو، نیک هیلې، احترامات. څنګه چې تاسو ته معلومه ده یعنی سبا 19 دسمبر دی او تاسو ته معلومه ده چې بلدیاتي انتخابات شروع دي او سبا چې کوم دی د دوی الیکشن دی. نو د دې په اړه باندې تاسو ته زه یو څو خبرې کومه. امید لرم چې تاسو به خوښ شي او تاسو پې عمل وکړئ. او لومړنۍ خبره دا ده چې تاسو چې چاله ووټ ورکوئ نو لومړنۍ وګورئ، سوچ وکړئ چې ستاسو د کلي دا یو ښه نماینده دی او که نه دی، او ستاسو د کلي خدمت کولی شي او که نشي کولی. دویمه خبره دا ده چې مهرباني وکړئ د جنګ جګړو نه پکې بیخي ډډه وکړئ، ولې چې د الیکشن ورځ به ختمه شي، الیکشن به وشي، بل څوک پې وګټي بل څوک پې وګټي، خو ستاسو په زړونو کې چې کوم د یو بل ته نفرت راغلی دا به ختم نشي. د مودو پورې بیا دا نفرت چې کوم دی ستاسو جاري وي. نو مهرباني وکړئ د جنګ جګړو نه پکې بیخي ډډه وکړئ. څنګه چې تاسو ته پته ده چې د یو خاندان نه 2 کسان الیکشن ته ودرېږي، نو تاسو به اوس حیران یې چې زه اوس دله ووټ ورکوم نو دا بل به خفه کېږي، او چې دې بل له ورکوم نو دا بل به خفه کېږي. نو د دې دپاره مې یو طریقه ده چې تاسو ښه په خاموشۍ ښه په مینه باندې د خپله رایې چې کوم دی دا استعمال کړئ. درېیمه خبره دا ده او اخري خبره دا ده چې دا د بیړې انتخابات دي، ولې چې دا ځینې یعنې غټ وټونه نه دي چې پیپل پارټي او نیشنل پارټي پی ټي آی او مسلم لیگ مقابلې او په دې باندې حکومت جوړیږي. دا یو څو د الیکشن چې کوم دی دا یو څو مشران وټاکلی شي چې د خپل کلي چې کوم دی دوی خدمت وکړي. امید لرم چې تاسو به زما په دې وړو خبرو باندې عمل وکړئ او د جنګ نه پکې ځان وساتئ. هر چېرته چې ښاد آباد او بریالي اوسئ. ورکړئ خپل ورور خپل کشر او عسکرني له اجازت. د الله پامان.